Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Zumuga poter dars ki de yana awlaha de mahide mutabiq de nanywal tub me'yad da mana sib tijarati qarardad ya pa tijarati aqd ki د بینالمللی یا نړیوالی توب معیار څه شی دی؟ نو موږ په تیر درس کې دا بیان کړل چې د دواړو تاجرانو فعالیتونه په جلا جلا هیوادونو کې وي. دارنګه دا مهم څرګنده کړه چې د نړیوالتوب لپاره دا شرط نه دی چې د دوی تابعیت د بیلابیلو هیوادونو وي، بلکې که د یوه هیواد هم وي نو دا قرارداد بینالمللی شمیرلی شو. وس راځو دې ته چې آیا د ویانا د معاهده د ویانا او د لاها معاهده مطابق شرط دی چې لوري د عقد د عقد یا قرارداد لوري به تاجران وي او کنه شرط نه ده. د لاها د ویانا معاهده لومړۍ ماده دریمه فقره صراحت سره څرګندوي چې شرط نه دی چې د بینالمللي تجارت د قرارداد لوري دی هغه تاجران وي. د دې معنا دا ده که چیرته قرارداد بینالمللي تجارتي قرارداد نړیوال تجارتي قرارداد کیږي که د دې لوري دواړه لوري تاجران وي مشکل نشته، که دواړه لوري مدني اشخاص وي هم مشکل نشته، که یو لوری تاجر وي او بل لوری مدني وي نو هم ستونزه نشته. شرط نه ده چې د قرارداد لوری دی تاجران وي. که څوک پوښتنه وکړي چې ولې د ویانا معاهدې دارنګه د لاهې معاهدې چې ملاها معاهده په اومه ماده کې همدا صراحت لري ولې دا نه ده شرط کړی، د دې د نه شرطوالي علت یا سبب دا دی چې هیوادونو قوانین فرق کوي. یو شمیر هیوادونه هغه داسې دي چې مدني فعالیتونه د تجارتي څخه جلا کوي، چې افغانستان هم په هغو هیوادونو کې ده، مدني له تجارتي نه بیلوي. اما یو شمیر هیوادونه لکه انګلستان، سویس، ایټالیا، د دوی قوانین داسې دي چې دوی هره راکړه ورکړه تجارتي بولي، که دا مدني شخص تر سره کوي تجارتي بولي، که تاجر تر سره کوي تجارتي بولي. ځکه ما تاسو ته په ابتدا په حقوقي تجارت کې ویلي وو چې د تجارت په اړوند دوه نظریې دي، یوه موضوعي نظریه چې د فعالیت څخه بحث کوي، بله ذاتي نظریه. نو د انګلستان، سویس او ایټالیا هغه موضوعي نظریه مدني نظر نیسي، هغه وایي هر راکړه ورکړه، هر فعالیت چې هغه تجارتي دی دا تجارت شمیرل کیږي، که هغه مدني سړی تر سره کوي که تاجر تر سره کوي نو شخص پکې قابل د اعتبار نه دی. خو ځینې هیوادونه دویمه ذاتي نظریه ته اعتبار وکړی او د افغانستان قوانینو دواړه معتبر ګڼلی وو. نو له همدې کبله د ویانا معاهده او دارنګه د لاها معاهده وایي چې موږ لوري قابل د اعتبار نه ګڼو، که لوري قابل د اعتبار موږ وګڼو نو بیا به د ځینو هیوادونو سره مطابقت وخوري او د ځینو هیوادونو سره به یې نه خوري. نو له همدې کبله موږ وایو چې که چیرته د دواړو د فعالیت مرکزونه جلا جلا وو په بیلابیلو هیوادونو کې وو، که دا خریداري بیا مدني سړی کوي، که دا خریداري بیا تاجر کوي، موږ دې ته نړیوال تجارتي قرارداد وایو. په دې کې کوم مشکل او ستونزه وجود نه لري او دواړه بینالمللي تجارتي قراردادونه دي. دارنګه د تړون یو لوری بله موضوع دا ده چې که د تړون یو لوری تجارتي قرارداد چې څوک کوي دا یو لوری د مراکز د فعالیت یعنی ګڼ د فعالیت ګڼ مراکز ولري. مثلا یو تاجر دی چې هغه په بیلابیلو هیوادونو کې کمپنیانې لري یا سټورونه لري، په افغانستان کې لري، پاکستان کې لري، په هندوستان کې لري، په اماراتو کې لري، په چین کې لري، هر ځای کې دی فعالیت کوي. اوس
دغه سي قرارداد د سکوم قرارداد کوي د بیمللی دی او ک بیمللی نه دی. دلته وس موږ ګورو چې دغه قرارداد چې مقابل تاجر له سره کوي نو دغه مای مشکل نه لري، دا قرارداد بیمللی دی. کدی ګڼ شمیر فعالیتونه لري، مثلا یو تاجر د اماراتو دی او دا راځي له سره په چین کې قرارداد کوي، خو همدغه د سره قرارداد کوي دا کمپنۍ بیرته په اماراتو کې نمایندګي لري، نو وای دا معنی دې نه ګرځي چې دا قرارداد بیمللی نه شي، بلکې دا قرارداد بیمللی دی ولو که د دې فعالیت مرکزونه ډیر دي. نو لنډه ده چې د ویانا معاهده دا په اوه ماده د الف په فقره کې هم لسمه ماده د الف په فقره کې هم دا صراحت لري. دارنګه که چیرته د قرارداد یو لوری د فعالیت مرکز ونه لري، هیڅ د فعالیت مرکز نه لري، د موږ په ساده ژبه بار و بار شی خرڅوي، مستقل سټور مستقله کمپنۍ په یو هیواد کې نه لري، همداسې اخلي په هر هیواد کې چې خرڅو عملته یې خرڅوي، مشخص د فعالیت مرکز نه لري. نو د ویانا معاهده لومړۍ ماده دریمه فقره صراحت لري، وایي شرط نه ده چې د قرارداد لوری دی ارومرو د فعالیت مرکز ولري، بلکې که بار و بار خرڅوي هم موږ دې ته تجارتي فعالیت یا بینالمللي تجارت ویلی سو، نو دې وخت کې به د اعتبار د ده د اوسېدنې د اصلي اوسېدنې ځای ته ورکول کېږي. فعالیت مرکز مشخص نه لري، بار و بار یې خرڅوي، په دغسې حالت کې د ده د اصلي اوسېدنې چیرته ده؟ ولا یو څوک چې بار و بار یو شی خرڅوي، اخو یو شپه په یو هیواد کې، دوه شپې په بل هیواد کې، یوه هفته په بل هیواد کې، خو هغه اصلي چې د ده هلته اوسېدنه ده یا اصلي مرکز ټاډوپه یا مالته ده، هماغه د ده د فعالیت مرکز ګڼل کېږي. نو په همدې اساس دغه مورد هم قابل د اعتبار نه دی. لنډه ده چې د نړیوالتوب لپاره همدا معیار سو چې د فعالیت مرکزونه یې په جلا جلا هیوادونو کې وي. دا شرط نه ده چې یو تابعیت دوه تابعیت دي ولري، دا شرط نه ده چې دواړه د قرارداد لوري د تاجران وي، دا شرط نه ده چې یو څوک ډیر مرکزونه ولري نو بینالمللي نشي کیدای، او دا هم شرط نه ده چې د فعالیت مرکز دي حتما ولري، که ونه لري هم قرارداد تجارتي بینالمللي شمیرل کیږي، په دې کې کوم مشکل یا ستونزه نشته ده. دا د ویانا د معاهدې اولنۍ برخه وه. اوس راځو د معاهدې دویمه برخه ده، هغه په دې پورې ارتباط لري چې موږ مخکې وویل چې د راکړې ورکړې یو شمیر موضوعي احکام. دلته د ویانا معاهدې ځینې راکړې ورکړې، ځینې تجارتي قراردادونه دي، هغه یې له معاهدې څخه ایستلي او ویلي دي چې معاهده په دغو تجارتي قراردادونو باندې، په دغو تجارتي راکړو ورکړو باندې نه تطبیقیږي، چې تقریبا دا 15 راکړې ورکړې دي. اول هغه سې وایي نه تطبیقیږي چې داسې خریداري وي، داسې خرید و پروش چې د شخصي هدف لپاره وي، د شخصي اغراضو لپاره، شخصي دا معنا د کور لپاره څوک شی اخلي، د مکتب لپاره یې اخلي، د مدرسې لپاره اخلي، پانتون لپاره اخلي. که دغسې قرارداد کیږي دا وایي د ویانا معاهده په دې نه تطبیقیږي، دا تجارتي قرارداد نه دی، نو په لحاظه د ویانا معاهدې په دې کورني شیانو له دفترونو لپاره خریداري دا په بینالمللي تجارت په قرارداد کې نه راځي. دویمه بیع المزایده یا د افغانستان په قانون کې دې د داوطلبي وایي او په عام بازار کې بولی ورته وایي. که چیرته راکړه ورکړه د بولی له لارې کېده، د مزایدې له لارې کېدله، نو دا هم په بینالمللي تجارت کې نه راځي. مزایده دې ته وایي، دا اصلا په حدیث کې ثابته ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو گدایګر راغی او گدایي کوله، نو ورته وویل چې ته په کور کې څه شی لرې؟ هغه وویل یو تبر لرم او یو بلې چې دي اس باندې چې اچي دا شی لرم. هغه ورته وسه راوړه.
دایره وړل نه یو اغیلر فکر کې چاقو یو بل شی وو وای دا لرم ورسره راوړل کله سی راوړل نو وی وسی دا څوک اخلي یو صحابي وای چې زی په یو درهم اخلم رسول الله صلی الله علیه وسلم تویل من یزید څوک اضافه اخلي نو دا بیع المزایده د پیغمبر د خدای له دی قول نه خستل شوی سی من یزید څوک اضافه اخلي نو بیا بل صحابي وای چې زی په دوه درهم اخلم بیا یو دوه درهم واخستلو دی په دې باندې د ته یو تبر واخستل ورته لاړ څه په دې باندې واخه کوه واخه کولو بیا څو ورځې بعد راغی پیسې ګټلې لنډه داسې د مزایده یا د او طلبي به یې سده اصلي په حدیث کې ثابته ده دا په بین المللي تجارت کې ناراضي په بین المللي تجارتي قراردادونو یا د ویانا معاهده په دې نه تطبیقیږي دریمه هغه راکړه ورکړه دا موږ ته تفصیل سره وایو هغه راکړه ورکړه چې دی واکمنو په امر تسره کیږي مثلا دولت یو څوک لیږي چې ورسره پلانیږي کې خریداري وکړه رايوله دا هم په بمنه تجارت کې ناراضي دا هر یو ورسته شرحه کوو قیمتي منقول توکي لکه تجارتي اوراق سمو ویلې مالی اوراق سهمونه دارنګه سندونه باندونه یا شیر سی ورته وایي چې کونه دا په بمنه تجارت کې ناراضي برق قرارداد د ګاز قرارداد هغه ګاز د پایپ لري دا په بمله دی وانه ماهده په دې نه تطبیقیږي دا په بمله تجارت کې ناراضي دا دی وی ماهده له مخې تر سره کیږي دا په بمله تجارت کې ناراضي دا هغه به دی چې دی وانه ماهده استل دی ل خپل ماهده څخه او دا په بمله تجارت کې نه دی راوړي اوس دی ټولو تفصیل تبه ان شاء الله رازو دی وانا ماهده د په دویمه ماده کې په صراحت د دې احکام بیان کړی دي خو لکه مخکې سم وویل د هر یو به موږ په تفصیل سره وایو نو ځکه چې زموږ د درس موضوع سپایته رسیږي اما پراتلونکي درس کې به ان شاء الله موږ استهلاکی دغه 15 واړه سیستلی دا به په تفصیل تاسو ته بیان کړو وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد وعلى آله